يمكن نواله بالورين الشيبي راغلي مثلا شي باسين فوهنتين تراغلي ما لقيتو ستر شاعران من راغلي وباقي سلسلة كده تراغلي دفقتو يو بل اختر حسين ننجاز يفلاس راغلي نو دامي يو غنمت وغنو يو خامو قمي وغنو غاسي دامينا خوز خوز خيستا خيستا شيبونا غزالي ريكارد تاو سر شير کو چکم پختانو رو ندی پا لارا و برا و بحر و حوالو کی اخبر ملک سا بحر پر مساقونی رو دشپی تی روی نو اغیر پارا لخبر مول کدی و دخبر علاقی چکم دی مورنوی جبا کی اخبر الوال جمن اغیر چکم دی داگی نبا اغیر با او ریو در حسین ننگیاسی بنا ننگیاسی بتا سو دیر منا کم چی مولا موقت را کو مولا دی جو گو گانا جو چی مو سر کین است ډیر مننه زه ستاسو ډیر مننه کوم ستاسو د دې کار او زیار ډیر زیات ستاینم کوم پښتو ادب لپاره د تاسو ډیر نیک کار شو ډیر زه ستاینم کوم ستاسو چې تاسو لاس شفقت مثلا ان شاء الله موږ هر وخت په خپل خدمت تیارې اختر حسین ننګیال صاحب زمونږ اوریدونکو ته سوال زه د غزلو یم ستا په نامه یې کړم ټول کلی ستا په نامه یې کړم ټول کلی کې چې خایستونه کړم را ټول کلی کې کوسه کوسه بلای بلای ګورم کوسه کوسه بلای بلای ګورم ګرځوم مړې سترګې کچکول کلی راته نغمه د خوشحالۍ وایه راته نغمه د خوشحالۍ وایه رانه راتاو دی د غم شپول کلی کې بدی خاطر چوایم تب رازی بدی خاطر چوایم تب رازی زهر و رشم دم غانډول کلی آی های واه بیا یوزر بیا وای بدی خاطر چوایم تب رازی زهر و رشم دم غانډول کلی کی کله اوس هغه کله پاتې نه کله اوس هغه کله پاتې نه دی جوړ دے دا خار غوندې ماحول کې ماحول کې لږ کله اوس هغه کله پاتې نه دی جوړ دے دا خار غوندې ماحول کې لږ او مقصد چې ساده ننګیال بور کې څنګه ځایږي اها ساده ننګیال بور کې څنګه ځایږي دلته خو هر څوک دی بالول کې لږ دغه چې موږ په دا موقع په څنګه کې سو کلمه باندې نه او شایسته مو چې راغلي موږ په تاسو نو اختر ته بجړا شو نو موږ په تاسو سره میرا وشي وي او زموږ په دن کې موږ چې تاسو سلام نو او نو میرا باندې به میرا سلام باندې سره شي ته نو ما چې یو رومانی یو کلام شاده شاده اوس په هغه لار زه راځي کنه اوس په هغه لار زه راځي کنه زګونو ماته ویو جوړوي کنه هاي هاي ولی داسې غلی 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 ولی داسې ولی داسې غلی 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 وای صح وای بل منی کنه هاي هاي ولی داسې غلی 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 وای صح وای بل منی کنه کولیا چې زړګي بده هم داسې کولیا چې زړګي بده هم داسې څنګه دې خبرې دې پستې کنه واه زبردست ډیر زمو استاد مشهورتوب ورزي هغه زما استاد مشهورتوب ورزي کله کله ځان ته یادوي کنه ما درته څه ویلي خو بس هیر مې شو ما درته څه ویلي خو بس هیر مې شو هر شي اختر لا برازي کنه هاي هاي واه زل بیا وای مننه جی ما درته څه ویلي خو بس هیر مې شو هر شي اختر لا برازي کنه درین ما درته څه ویلي خو بس هیر مې شو هر شي اختر لا برازي کنه اوس اختر ننګیال انتظار کې ته اوس اختر ننګیال انتظار کې ته شمه بلوي او ریکوي کنه هاي هاي واه ډیر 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 نن هم د خپل ناشتي یو غوغه نه یو موږ هم د خپل قیمتي وخت او اخره کو زمونږ اولادین کې د خپل اولادین کور طرف هم تاسو ډیر شکر یاد او کوم چې موږ هم په دې ځان نه ځانې په دې دور کې دومره وخت راځي چې هم سره کې ناشتي ګرانو پتون کو خپل کوربه زاهد الله زیارت ته جزاک الله خیر او